نن د جمعې مبارک ورځ ده او د جمعې مبارک ورځ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې سورۃ کهف ولولي نو دغه سورۃ کهف په برکت به الله سبحانه و تعالی دغه انسان د دجال د فتنې لري کی هر ملګری له پکار دي د جمعې په ورځ سورۃ کهف کوم مکمل نشي ویلې اولنی لس آیاتونه اخیری لس آیاتونه خو د خامخا مستقل وي هر جمعه که چیرته دی جمعه کې دنه دجال راغی ستابت الله حفاظت کوي ځکه تا څه ویلې دی تا ویلې د سورۃ کهف د دې اهتمام وکاو کنه ان شاء الله د عمل سنت طریقه دار سره د جمعې پر جمعه ترازی خوشبو اومه کی د دې نمبر کې به د غسل کړي وي کور کې غسل دیو کی خسته کپڑے د جمعې پر ورځ واچي خوشبو دی اومه کی مسواک دی وي عطر دی اومه کی ستري کتورې توي دي کی او دا شان کې سړی نړۍ غونډه سم وي او د سی باندې کې شونډې سری کی دا باغره زنانو سره مشابهت دي نه کوي بعض خلک دا شونډې سری کوي په سړی دا ټیک نه دی ښا دا شونډې سری کول د زنانو کار دی نارینه نه دی نو دا سنتو اهتمام کول پکار دی او چې به سړی جمعه تراشي 2 رکعات تحیت المسجد 2 رکعات مونږ ده جمعه شکرانه ده هر عمر ګل پکاره چې او 10 کوي او 10 نه پس جمعه ترازی 2 رکعات کې ناستونه مخکې نبی اسلام حکم کړی دی جمعه تراشي د ناس نه مخکې 2 رکعات نبی اسلام تاسو حکم نبی اسلام کړی بعض علماء ورته واجب وي بعض ورته سنت وي نو چا سره ټیمي جمعه ترازی 2 رکعات تحیت المسجد دی کوي د جمعه شکرانه و دې خو ان شاء الله عملو کې ځکه زندگی چا سره وفا نه کوي د نبی اسلام طریقې راټینګ کوي والله لازم پدې کې د دنیا او اخرت کامیابی ده او کوم تاسو خپل عمل تو ګور زموږ عمل د ټکی عمل نه دی الله او عزت د قیامت پر ورځ زری حساب وکم هر ملګری له پکاره جمعه ترازی 2 رکعات دی اول مسکی داګه نه پس دی کینی کچرته کیناستو به تر یا چو به دیو کی او چې په لراغي او دې کله داګه ثواب ډیر چې کیناست به هم ملاویږي هغه مله ثواب نه ملاویږي چې څنګه تراغي او تو درې دی خو الله به راځي درکې ان شاء الله دا مستقل چې کوم دې دا موږ تاسو ځان مې چې کوم ذمہواری لرو چې جمعه ته راځم په عمل کوم به ان شاء الله